سلام درنو لیدونکو تاسو د امریکا غږ آشنا ټلویزیون د نړۍ او افغانستان اړوند خبرونه راپورونه او مهمې تبصرې اورئ او ګورئ. راپورونه وایي جمهور رئیس حامد کرزي پرون په خپل متحد امریکا باندې تور لګولی دی چې د پوځي اکمالاتو د ځنډولو له لارې غواړي هغه د امنیتي قرارداد لاسلیک ته اړ باسي. واشنګټن چې لګېدلی تور ردی وایي که چېرته په خپل وخت سره دا قرارداد لاسلیک نشي کیدای شي دوی خپل ځواکونه وباسي، لکه د عراق نه چې په 2002 کلونو کې وویستل. ارک پرون اعلامیه خپره کړې ده او د جمهور رئیس کرزي په وینا یې لیکلی دي چې د افغان اردو او پولیسو پوځي قطعاتو باندې د سونګ موادو او کومکي خدماتو قطع کول د فشار راوړو په نادی چې دوارخیزه امنیتی قرارداد باید لاسلیک شي. بل خواته د عراق د بارنۍ چارو وزیر کابل کې د اوی له افغان حکومت سره هغه تجربه شریکی کړي دي چې څنګه له امریکا سره امنیتی تړون لاسلیک کی. هوشیار زیباری نن په کابل کې خبریالانو ته ویلي افغان حکومت ته یې د عراق تجربې څرګندې کړي دي چې څنګه عراق وتوانېدو د امریکا سره دا ډول تړون نهایي کړي. د عراق د بهرنۍ چارو وزیر د افغانستان د بهرنۍ چارو د وزارت له سرپرست سره یو ځای خبریالانو ته دام وویلي چې د دغه سفر په مهال یې له ترګرۍ سره د عراقیانو د مبارزې تجربې شریکی کړي دي. هوشیار زیباری ویلي د افغانستان سره به کلتوري، سیاسي او د خلکو ترمنځ د اړیکو پراختیا ته ګډ کار کوي. دا لومړی ځل دی چې د عراق لوړپورې چارواکی افغانستان ته سفر کوي. هغه ویلي افغانستان د امریکا سره داسې یو تړون ته چې امنیتي ځواکونه یې حمایه شي اړتیا لري خو د افغانستان خپلواکي او رهبري دې وساتل شي. زه فکر کوم چې د تجاربو د شریکولو ګټورې تبادلې مو لرلی چې څنګه عراق د داسې یو تړون نهایي کول اداره کړل تر څو عراقي امنیتي ځواکونه د امنیتي تهدیداتو مقابله وکړی شي او د امریکا دوامداره ملاتړ ترلاسه کړي. او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د عراقي سیال سره هغه تفاهم لیک هم لاسلیک کړو چې په اساس به یې عراق افغان زیارت کوونکو ته اسانتیاوې برابرۍ. هوشیار زیباری د جمهور رئیس کرزي او نورو افغان سیاستوالو سره هم لیدنه درلودله. درنو ریدونکو افغان چارواکي وی یو ځانمرګي برید کوونکی نن دوشنبه د چاودیدونکو موادو ډکه لارۍ په وردګ ولایت کې د امنی قمندانۍ بهر چولې ده. څلور پولیسي وژلي دي او ولس کسانې ټپیان کړي دي. طالبانو د دې حملې مسؤلیت اخیستی دی. افغان وسلوالو مخالفینو خپل بریدونه په داسې حال کې زیات کړي دي چې بهرني ځواکونه د وتلو په حال کې دي او دوی غواړي زیاتې ساحې ونیسي. ځانمرګي بریدونه او د سړک غاړې بمي چاودنې د وسلوالو مخالفینو غوره وسله ګڼل کیږي خو اکثره پکې ملکي خلک وژل کیږي. او دا چې په ویډیو کې ګورئ په سلګونو پاکستانیانو د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د حملو په ضد او د ناټو ځواکونو ته د اکمالاتي لارې د بندېدو په ملاتړ نن په لاهور ښار کې مظاهره کړې وه. دا مظاهره د پاکستان د دفاع شورا په نوم باندې هغه ایتلاف لخوا جوړه شوې وه چې مذهبي او ښي اړخه سیاسي ګوندونه یې غړي دي. مظاهره کوونکو شعارونه ورکول چې د امریکا هر ملګری خاین دی، د ناټو اکمالات بند کوي او تر څنګ یې د جمهور رئیس اوباما جوړه شوې څیره هم وسوځوله. نور لاریون کوونکو به داسې لیکل شوې لوحې لیږدولې چې وایي د بی پیلوټ الوتکې پرواز د ماشومانو وژنه او بی پیلوټ الوتکې وغورځوئ چې امن تامین شي. د پاکستان حکومت په عامه توګه د ډرون یا بی پیلوټ الوتکو بمبار تر نیوکو لاندې نیولی دی او وایي دا ډول حملې د هغوی د ځمکنۍ بشپړتیا خلاف عمل دی. خو امریکا دا بریدونه د اسلام پالو سخت دریځو په وړاندې جګړه کې په لوړه کچه اغېزمنه ابزار ګڼي. درنو لیدونکو یو جګپوړی افغان پلاوی د بلجیم پلازمینې بروکسل ته ورغلی دی، غواړي چې د ناټو ایتلاف سره یوه موافقه لاسلیک کړي. د دې موافقې د جزئیاتو په اړه زموږ همکار همایون شعیب د بروکسل نه راسره د سکایپ د لارې مال دی. همایون شعیب، تاسو ستړي مې شوی یم، په خیر راغلی. پوښتنه مې دا وه چې موافقه د څه شي ده او د پلاوی غړي څوک دي اصلا؟ تشکر آشنا صاحب، زما سلامونه ومنئ. بله، هو لکه څنګه چې تاسو ویلئ د افغانستان حکومت دوه لوړپوړي استازي لکه د کورنیو چارو وزیر عمر داودزی او همداسې زرار احمد مقبل د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر، دوی به سبا ته د ناټو غړو هیوادونو او د هغه سره همکارو هیوادونو په کنفرانس کې دوی ګډون وکړي چې په دغه کنفرانس کې به په درې مهمو موضوعګانو باندې به خبرې کېږي چې هغه یو د ناټو
راتلونکې مسله ده او همداسې د ناټو تیر دولس کلن ماموریت باندې به دوی خبرې کوي او بله هم د افغان ځواکونو په افغانستان د افغانستان په ځواکونو باندې به خبرې کېږي چې البته افغان پلاوی به هم په دغو موضوعاتو ته او هغو پوښتنو ته چې فعلا راولاړه شوي دي هغو ته به ځوابونه وایي او همداسې د افغانستان د ځواکونو د پیاوړتیا په ارتباط به د افغان د لوري د نظره هم خبرې کوي. نن دلته د لوړپور ناټو ځواکونو البته ناټو غړو هیوادونو لوړپوري استازو دلته مجلسونه درلوده او هم کنفرانسونه یې درلوده چې دوی وویلې چې دوی به د 2014 نه وروسته هغه صورت کې په افغانستان کې پاتې کېږي چې د امریکا او د افغانستان ترمنځ امنیتی تړون لاسلیک شي او هغه د هم د 2013 کال په پای کې امضا شي تر څو دوی وشي کړی چې خپل تدارکات چې لري هغه دوی هم وشي کړی چې داسې امان شي. بوبخه ډېر وبخه چون وخت کم دی، یوې دقیقې نه لږ شاوخوا وخت لرو. داسې راپورونه ډېر خپاره شوي دي چې 2014 نه وروسته که د امریکایي ځواکونه یو شمېر پاتې کېږي که نه پاتې کېږي، د ناټو یو شمېر ځواکونه به هم په افغانستان کې د روزنې او مشورې په نوم پاتې کېږي. په دې اړه باندې څه تصمیم نیول شوی دی چې داسې یو ستراتیژیکه موافقه به د افغان دولت سره امضا کوي که نه کوي، چې څومره عسکر به پاتې کېږي او په کوم دلیل او په کومو سیمو کې، داسې څه یادوري کړې؟ دغه پوښتنې البته موږ د ناټو ځواکونو د ناټو استازو سره البته لوړپوړو استازو سره او همداسې د امریکا هیواد د ناټو کوم استازی چې البته په دلته دی هغو سره مطرح کړي. هغوی وویل چې نه، هیڅکله به هم د ناټو ځواکونه بې له دې نه چې د امریکا سره امنیتي تړون امضا شي په افغانستان کې به پاتې نه شي. دوی ویلي هغه کله به دوی افغانستان کې دوی پاتې کېږي کم وخت کې چې د افغانستان سره د بي اس اي سند امضا شي او بیا به وروسته ناټو غواړي چې په افغانستان کې خپل عسکر وساتي او دغه کوم تړون چې بیا ناټو امضا کوي د هغه په نتیجه کې به د 300 کسانو پورې د ناټو ځواکونه په افغانستان کې او به دوی به په 420 کې په افغانستان کې موقعیت لري او دوی عمده تمرکز به هم په دې باندې چې دوی افغان ځواکونه وروزي او هغه کمی ژمنه شوي پیسې او امکانات چې د افغان ځواکونو دپاره په شیکاګو کې توکیو کې شوي دي هغه به د افغانستان سره تنظیموي او هغه دپاره به یو امن صندوق جوړوي. بله، ستاسې د معلوماتو د مخې نه دا داسې واضح کېږي چې یعنې ناټو په دې تمه ده چې افغانستان حکومت باید د امریکا سره امنیتي قرارداد لاسلیک کړي، ځکه ټول کومکونه په همدې شرط ولاړ دي. مننه معلوماتو نه. کور ودان درنو لیدونکو، د حقوقو د انکشاف نړیوال سازمان د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د منې پاکله په مکتبونو کې د زده کوونکو د آګاهۍ زیاتوالي دپاره کمپاین پیل کړی دی. دا پروګرام د هغه 14 ورځني کمپاین یوه برخه ده چې د تاوتریخوالي په اړه د عامه حقوقي آګاهۍ د سطحې لوړولو دپاره په افغانستان او نړۍ کې پیل شوی دی. په کابل کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي سره د مبارزې د اختصاصي څارنوالۍ رئیسه قدسیه نیاز وایي د سږ کال له پیل څخه تر اوسه د هغوی سره د ښځو په وړاندې د بد چلند 900 پیښې ثبت شوي دي. کومه پیخه چې زموږ په دفتر کې ثبتیږي ورځ تر بلې زیاتوالی ښیي، خو دلایل دا دي چې یو خو میرمنو د خپلو حقونو په وړاندې پوهاوی او قانوني مراجعو ته لاسرسی پیدا کړی او له بلې خوا په ډیری مواردو کې له قانون نه هم ناوړه ګټه اخیستنه کیږي. د حقوقو د انکشاف نړیوال سازمان لخوا نه د عامه پوهاوي دا پروګرام چې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د منع کېدو معلومات خپروي د امریکا، هالنډ او فرانسې لخوا تمویل کېږي او د اختصاصي څارنوالۍ مشرتابه غوښتنه کوي چې د تاوتریخوالي په وړاندې آګاهي ورکول باید په تدریسي نصاب کې شامل او مکتبونو کې تدریس شي. درنو لیدونکو، راځو یوې بلې مهمې موضوع ته. د جرمونو نړیوالې محکمې په افغانستان کې د جنګي جرمونو او د بشریت ضد جرمونو د ترسره کېدو خبر ورکړی دی او ټینګار کوي چې د عدالت د تامین دپاره باید په دې جدي پلټنې پیل شي. مدني ټولنې او عدلي فعالانو تر دې مخکې هم یادونه کړې ده چې تر څو انتقالي عدالت رامنځته نه شي په افغانستان کې امن او قوي حاکمیت نه شي رامنځته کېدی. د دې مهمې موضوع په اړه موږ په کابل کې د حقوق پوهانو د ټولنې د مشر اجمل هوډمن صاحب نظر اخلو. هوډمن صاحب، تاسو ته هم سلام وایم. ستړي مشي، پوښتنه ورسره کوم چې آی سی سی یا د جرمونو دغه نړیوالې محکمې دا ځلې ډېر جدي مطرح کړې ده چې په افغانستان کې پخوا اوس هم د بشر ضد جرایم ترسره کیږي او باید مخنیوی وشي. دا مخنیوی به څوک او په څه ډول وکړلی شي؟ هوډمن صاحب. بله، مننه کوم.
د افغانستان دولت مخکې د خپل عمل په برنامه کې دغه ژمنه کړې وه چې موږ به په افغانستان کې د انتقالي عدالت د تطبیق لپاره زمینه برابروو. بیا د همدغه عمل برنامې په وړاندې د افغانستان د جمهور رئیس د تعهد سره سم په افغانستان کې یوه څېړنه وسوله. دلته اکثریت افغانانو دغه غوښتنه کوله چې په تیرو درې یا له درېو نه زیاتو لسیزو کې چې په افغانستان کې کوم جنایتونه سوي دي په دغه برخه کې باید څېړنه او تحقیق وسي او د تحقیق نتیجه خپره سي او له هغه نه وروسته هر هغه څوک چې مسؤول وه او د افغانستان د خلکو په وړاندې جنایتونه سرته رسولي دي له هغوی سره باید د انتقالي عدالت د غوښتنو سره سم چلند وسي. اما متاسفانه موږ په تیرو څو کلونو کې ګورو چې په دې برخه کې د افغانستان دولت هیڅ ګام وانخیسته او کومه اندېښنه چې آی سی سی ښودلې ده زه فکر کوم دا اندېښنه په خپل ځای باندې ده، ځکه کله چې په یوه هیواد کې یو هیواد له جنګ نه راووځي او د سولې خواته روانېږي په کار ده چې په هغه هیواد کې یو ځل شاته وکتل سي. اوجمن صاحب راځئ لږ یې مشخص کړم او لږ یې په دې امکاناتو باندې هم خبره سړی وکړي چې دا به څنګه امکان ولري. بیا د بشري حقونو دا نړیوال سازمان او متحدین ټول وایي چې سمدستي په افغانستان کې باید جنګي مجرمینو په اړه راپورونه جوړ شي او تحقیق هم پیل شي. ستاسو په نظر باندې د کره معلوماتو غونډولو او د جنګي مجرمینو محاکمه په دې اساس تاریخي پړاو کې د افغانستان څومره ممکنه یا عملي بڼه موندلی شي؟ که چیرې د افغانستان دولت او هغه هم د نړیوالې ټولنې په مرسته باندې وغواړي او د دې تصمیم او هوډ ولري زه فکر کوم په وړاندې به یې ستونزه نه وي. اما که چیرې وویل سي چې دا کار نه کیږي بیا خو طبیعي ده چې دا کار نه کیږي. مهمه خبره دا ده چې لس کاله مخکې که موږ فکر وکړو په افغانستان کې دغه توقع کېدله چې بیا به دغه جنایتونه تکرار نه سي. اما کله چې د جنګي مجرمینو سره حقوقي او قانوني برخورد ونه سه موږ ګورو چې په تېرو لسو کلونو کې دغه جنایتونه دوام وکړه. حتی اوس په افغانستان کې عمومي نظر دا ده چې که چیرې د انتقالي عدالت مسله مطرح کیږي نو دغه اوس چې موږ روان یو دغه تېر لس کاله دغه هم باید پکې محاسبه سي او په دغه دوره کې هم چې د جنګ لورو او هر اړخي کې جنایت دا ستاسو د وینا مطابق داسې خو نه شي کېدلی چې یو محدود کال پکې راواخلي چې دې کې چا جرم کړی هغه به مجرم ګڼل کیږي نور به نه. زه اجازه راکړئ یو څو مهم ټکي زه یادوم چې هغه ستونزې دي په افغانستان کې بیا په نظر ستاسې اخلم. په افغانستان کې د قومي او ژبني ناندرو نه نیولې تر هویت تذکرو پورې سمتي امتیازات اخیستو پورې مذهبي نفوذ ساتلو پورې پوځي تجهیز او اکمال ته د ملي ځواک ژوره اړتیا اداري فساد د روغتیا تعلیم او نورو ملي برخو کې د متوازنې ودې غوښتنې دا ټولې ستونزې نن سبا ډېرې قوي مطرح دي. په دې وخت کې اجتماعي عدالت څه فکر کوئ د چا د خوانه اصلا رامنځته کیدلی شي؟ ګورئ په دغسې یو حالت کې چې موږ اوس قرار لرو ستونزه دا ده چې لس کاله مخکې چې کله موږ په افغانستان کې د نظام په جوړولو باندې پیل وکړ دلته زموږ قوانین زموږ سیستم د افغانستان د غوښتنو سره سم عیار نه سه. هغه په دې معنا چې زموږ په قوانینو کې همدغه اوس هم جنګسالارانو ته جنایتکارانو ته او هغو کسانو چې په تیرو درې لسیزو کې فساد کړی جنایت یې کړی لاره خلاصه پرېښودله او دلته ظاهرا په انتخابي ډول باندې یعنی په داسې یوه څېره کې چې هغه د انتخاباتو په اساس باندې رامنځته کیږي بیا هم هماغه کسان چې په تیرو درې لسیزو کې په دغه جنایتونو کې لاس لري هغوی واک ته ورسېدل. بلخوا دغه د قدرت مشروع ویش هغه د واک کې د یو چا د ګډون مسله په داسې یو شکل باندې مطرح سوله چې جنګي ډلې قومي ډلې دا په واک کې راغللې. یعنی اوس چې کله تاسو په افغانستان کې د انتقالي عدالت مسله مطرح کوئ نو د دې په وړاندې لویه ستونزه همدا ده چې دا تاسو له چا نه غواړئ. دا خو باید د افغانستان د دولت بېلابېلې عدلي څانګې باید دا په لاره باندې واچوي. اما کله چې دلته موږ ګورو چې زموږ حتی درېګونې قوو کې زموږ هماغه ډلې ټپلې نفوذ لري او پکې لاس لري او دوی پخپله پکې دي نو دوی څنګه کولی شي چې په خپل ځان باندې عدالت تطبیق کا. بله موضوع ګورئ په مقننه قوه یا په پارلمان کې په تېره دوره کې موږ ولیدل چې دلته د عمومي عفې په نوم باندې یو قانون تصویب شو او په قانون کې
دا خبره اته راغله د سپتیرو درې لسیزو کې چې کوم جنګونه جنایتونه سوي دي د خلکو په حقونو باندې تیری سوي دا خلک د عدلي تعقیب نه معاف دي. یعنې دا یوه ډېره مهمه نښه یا مثال دی چې موږ ویلی سو چې هغه کسان چې په نظام کې دي په قدرت کې دي هغوی خپل ځان په خپله باندې معاف کوي. بلې اجمل پوه شوم، بالکل ما جواب واخیست. وبخه چې خبرې مې ستاسې قطع کړې اجمل هوډمن صاحب، چون زموږ د پروګرام وخت ډېر کم او څو ثانیې پاتې وې. کورم ودان چې زموږ بلنه منلې وه په دې سړې هوا کې د کابل استودیو ته تشریف راوړی و. مننه. امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼې، په ټویټر او د VOA افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. د آشنا تلویزیون نه د نړۍ خبرونه اوري او ګوري. د تایلند صدر اعظم وی هغه د حکومت ضد اپوزیسیون د غوښتنو سره ځکه موافقه نشي کولی چې غیر قانوني دي. نن دوشنبه په یوه تلویزیوني وینا کې صدر اعظم انګل کشنواترا دا ومنله چې د حکومت ضد مظاهرو د مشر سره یې پرون لیدنه کړې ده. صدر اعظم خبریالانو ته وویل چې د مظاهره کوونکو مشر ورنه غوښتنه لرله چې استعفا ورکړي، پارلمان ړنګ کړي او د حکومت چارې د نامنتخبه خلکو شورا ته وسپاري، چې دا ټول د قانون د مخې نه ناممکن دي. بل خواته تراغی وروسته چې د ازادۍ په څلور لارې کې ستر لاریون پیل شو، اوس مصری امنیتي ځواکونه د ګوښه کړل شوي جمهور رئیس محمد مرسی د پلویانو سره په قاهره کې پاخو ډبخته شوي دي. پولیسو د یک شنبه په ورځ باندې یعنی پرون ډیر په چټکۍ اقدام وکړ، ټول مظاهره کوونکي حیران کړل. په مظاهره کوونکو باندې د لسګونو وخت کې بهونکو ګاز ګولۍ ویشتل وروسته د پولیسو زریدارې موټرې او پوځي پرسونل وړونکي زری پوښونه ساحې ته ورسېدل. د محمد مرسی پلویان نږدې هره ورځ په سړکونو مظاهرې کوي او د مرسی د بیرته حاکمیت غوښتنه لري. په دې اونۍ کې د حکومت په هغه ویبپاڼې باندې غور کیږي چې ټاکل شوې وه امریکایان پکې د شخصي روغتیا بیمې دپاره ځانونه ثبت کړي. د امریکا غږ نه مایکل بومن راپور ورکوي چې د اوباما روغتیایي بیمې ویبپاڼې ښایي ښه کار وکړي، که څه هم د نومبر د 3 نیټې وروسته ژمنه شوې ده چې دا ویبپاڼه به په پراخه توګه ورغول شي، خو اوس هم ډېرې نیمګړتیاوې لري. د جمهور رئیس اوباما د روغتیایي بیمې ویبپاڼې د پرانیستو نه 2 وروسته او سره له دې چې 2 د مخه جمهور رئیس اوباما د دې ویبپاڼې د جوړېدو ډاډ ورکړ، اوس هم په دې ویبپاڼې کې ډیر کار لا پاتې دی. د دې میاشتې تر پای پورې موږ اټکل کوو چې دا به هغه ډول کار وکړي لکه څنګه چې لازمه ده. د وړیا روغتیایي بیمې لانجمن پیل د داسې یوه حکومت دپاره د شرم خبره ده چې د ټکنالوژۍ له اړخه هوښیار او پرمختللی بلل کیږي. په دې کې شک نشته چې د ارزانه بیمې پیل د اټکل نه ډېر ستونزمن و، خو زه ټولو ته ډاډ ورکوم او باور وکړئ چې دا کار به هرومرو سمیږي. په دې وروستیو اونیو کې د جمهور رئیس اوباما محبوبیت مخ په کمیدو دی او همدغه خبره په کانګرس کې هغه جمهوري غوښتونکو ته قوت ورکړی چې له پیله د اوباما د روغتیایي بیمې سره مخالف و. زه باور نه لرم چې تاسو به دا قانون سم کړئ چې د روغتیایي بیمې قیمت ښکته او لاسرسی ډیر شي. د ستنی هویر په شان دیموکرات سناتوران د دې قانون دفاع کوي. د اوباما د روغتیایي بیمې د اخیستو پروسه یوه سخته ناکامي ده او دغه پروسه باید ورغول شي، نو تر اوسه پورې د اوباما د روغتیایي بیمې اساسي کار ازمویل شوی نه دی. تر هغه چې څرګنده شوی هغه د میلیونونو خلکو دپاره د بیمې د ترلاسه کولو بریا ده. په امریکا کې د شکرانې د ورځې د رخصتیو نه وروسته ولسی جرګه بیرته په دې اونۍ کې او مشرانو جرګه به راتلونکې اونۍ کې په کار پیل کوي. قانون جوړونکي د دې میاشتې تر 15 پورې وخت لري چې د حکومتي بودیجې په هکله موافقه وکړي. په جنوري میاشت کې د حکومت د مصارف وخت هم پای ته رسیږي او که چیرې د مصارف وخت تمدید نشي، د امریکا د حکومت ځینې دفترونه د بندېدو د خطر سره مخامخ دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.
راځو د امریکا یوې مهمې پیښې ته. یو ټرین چې د سلو زیات مسافر پکې سپاره و، پرون په نیویارک کې د خپلې پټلۍ ووتو. څلور کسان یې مړه کړي دي او د شپېتو زیاتې زخمیان کړي دي. مسؤولانو ویلي دي چې په زخمیانو کې د یولسو تنو حالت ډېر خراب دی. د نورت مترو په نوم باندې د دې ښاري ترانسپورت اووه واړه خونې د پټلۍ وتلي دي او مخکنۍ خونه یې تر دې مخکې چې د هډسن سینګ ساحې کې په خپلې پټلۍ دننه شي ودرېدلې ده. نیویارک والي اندرو کومو ویلي دي چې چارواکي تر اوسه په دې نه پوهېږي چې د دې پیښې علت به څه وي. والي ویلي دي د ژغورنې عمله فکر کوي چې په مترو کې سپاره کسان یې ټول شمېرلي دي او چلوونکي یې د زخمیانو په ډله کې شامل دي. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. موثق، معتبر و جامع دا زمونږ رسالت ده. درنو لیدونکو، پرون ماخام دلته په واشنگتن ډی سی کې د افغان امریکا د سوداګرۍ د خونی کلنې کانفرنس پیل شو. دا نه هم کال دی او سه کال په دې شوار خپل درې ورځنی کانفرنس پیل کړی دی چې وی افغانستان د سیمې د سوداګرۍ زړه دی. دا چې امریکا او یا د هیواد بهر میشت افغان سوداګر څنګه کولی شي د دې لارې نه په افغانستان کې د پانګونې او تجارت په اړه د قانوني لایحو، فرصتونو او همکاریو په اړه معلومات ترلاسه کړي، په اړه یې په افغانستان کې د جیو کیم منځنی ختیځ د شرکت مشر نجم الدین سیاس نظر اخلو. د جیو کیم شرکت د آزادې سوداګرۍ په برخه کې البته د اموالو د څار او ازمایش مهم ماموریت ترسره کوي. ښاغلی سیاس صاحب، تاسو ستړي مشئ، په خیر رالی پروګرام ته. ستړي مه سیاس صاحب، سلام علیکم. مننه. یوه تر ټولو هغه مهمه پوښتنه چې د افغانستان د وارداتو او وارد شوو موادو په اړه باندې مطرح ده، هغه دا ده چې اوسه پورې د سونګ موادو د نیولې تر ټولو خوراکي موادو پورې اکثره د کیفیت نه خلک شکایت لري، او سره د دې چې ستاسو په شان شرکتونه هلته د څار او تفتیش مسؤلیت لري، ولې بیا هم دغه ستونزه لا هم مطرح پاتې ده هلته؟ آشنا صاحب، د 2014 کال د جون میاشتې نه موږ په فعالیت شروع کړی د افغانستان ټول بنادر د مواد نفتی کیفیت زموږ کمپنی جیو کیم میډل ایست ترسره کوي، چې له هغه وخت نه چې موږ فعالیت شروع کړی تر د اوسه پورې فعالیت ډېر بهتر سوی دی. مواد نفتی کیفیت ډېر بهتره سوی دی. نو ورځ تر بلې ورځې افغانستان کې پیشرفت او پرمختګ راځي. خیر، تاسو نو داسې ښکاري چې ماموریت هم ډېر نوی دی په افغانستان. خو په هر صورت نیم کال پورې اوړي تقریبا چې جون کې شروع کړی. یوه بله ډېره مهمه پوښتنه چې په واشنگټن کې مطرح ده، مطبوعاتو کې یادېږي او په افغانستان کې دننه هم، دغه دا ده چې ولې تر اوسه پورې هغومره چې توقع کېدل افغانستان کې دننه خارجي پانګوال یعنې بهرنۍ پانګونه ډېره کمه ده؟ یوازې امنیت مسله ده که نورې ستونزې هلته موجودې دي فکر کوئ؟ د امنیت مسله مهمه ستونزه ده. پر سر د دې چې امنیت مسله مطرح ده، افغانستان کې نورې ستونزې هم شته چې بعضی اوقات د بوروکراسي دا بعضی اوقات قوانین اوس په جوړښت په حالت کې دي. زیاتره خلک غواړي چې قانونونه یو کره تثبیت سي بعد له هغه خارجي پانګونه په افغانستان کې شروع کړي. اوس تاسو خامخا په دې 15 میاشتو کې چې افغانستان کې دا ماموریت ترسره کوي پوره ارزیابي به ځان سره لرئ ستاسو ادارې سره، د افغانستان دولت د دې ټولې بیوروکراسۍ په خوا کې کم سهولتونه کولی شي چې د سوداګرو سره مشترکاً رامنځته کړي چې هم سوداګرو ته ګټه ورسیږي او هم اصلا مصرف کوونکي هغې نه استفاده وکړي او ژوند کې بهبودي راشي؟ د افغانستان په قوانینو کې اوس هم زیات پرمختګ شوی دی. د افغانستان د ټاکس او مالیه ډیره ټیټه ده چې دا له خپله خارجي پانګه اچونه تشویقی چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. قانونونه یو تر بلې ورځې په افغانستان کې تصویب کیږي، نو زموږ قانونونه د سیمې سره بهترین قانونونه موږ په افغانستان کې فعلا لرو چې پانګه اچونې ته یې لاره واره کړې ده. نو شاید ورځ تر بلې ورځې خارجي پانګونه هم په افغانستان کې شروع شي. یوه بیرته راځم دغه تازه مسلې ته چې ما یاد کړه چې د افغان امریکن د امریکا د سوداګری ګډې خونی کانفرنس چې پیل شوی دی، چې سبا به هم روان یو، نن به مې تاسو به پکې ګډون لرئ خامخا. ستاسو برداشت څه دی چې دا څومره کولی شي چې سوداګر وهڅوي، خصوصا خارجي سوداګر چې هغوی لاړ شي او افغانستان کې پانګونه وکړي، دا کومک کوي دغه کار کې فکر کوئ؟ بله، هو ډېر کومک کوي، په خاطر د دې چې خارجي
تجاران خبریږي چې د افغانستان وضعیت په څه شکل دی. فعلا دوی فقط د افغانستان له چاودنو نه اول لري، د افغانستان له بیامنی نه خبر لري. وخت چې د افغانستان تجاران سره دوی کینی ملاقات وکړي، دوی د افغانستان په تجارت په وضع باندې خبر شي، دا حتما اغیزه کوي چې خارجي پانګه اچونه په افغانستان کې ډیره شي. نو هغوی خو که داسې کانفرنس د لارې نه معلومات اخلي، تاسې به ورسره شریکوو چې تاسو په شان شرکت افغان سوداګر او خلک چې ماموریتونه کوي دوی ته وي تاسو د بیوروکراسۍ نه او د نورو نه شکایت لري، فکر کوئ چې دوی به بیا زړه ښه کړي د دې ټولو خبرو سره؟ حتما، په خاطر د دې چې بیوروکراسي په هر ملک کې شته. ممتا وخت چې قوانینونه منځته راځي، قانون جوړیږي، نو کرار کرار قانون ځای د بیوروکراسي نیسي او پیشرفت تمدن په یو وطن کې منځته راځي. مننه نجم الدین صاحب، کورم ودان چې زموږ بلنه منن منلې او زموږ پروګرام ته برخه واخلې. درنو لیدونکو، نن موږ د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه په افغانستان کې د سونګ موادو د بیې لوړېدو او واردولو په اړه باندې پوښتنه مطرح کړې ده. یو شمېر دوستانو لکه نجیب بارکزی صاحب مختلف عوامل ذکر کړي دي چې ولې د منی د پیل نه بیې پورته ځي، خو توحید الله پیروخیل د حاکمیت نه غوښتنه کړې ده چې وایي د تیلو او ګازو قیمتونو بېوزلې کورنۍ اندېښمنې کړي. که چیرې افغان چارواکي د ژمي په رارسېدو سره چمتووالی ونه نیسي، نو راتلونکی ژمي کې به بېوزله افغانان د ډېرو ستونزو سره مخ شي. ګڼ شمېر دوستانو لیکلي دي چې په وارداتو کې ستونزه نه لري، خو د افغانستان حکومت په شخصي شرکتونو پوره کنټرول نه لري او ځینې شرکتونه په خپل سر بیې لوړوي. د ټولو دوستانو نه مننه کوو چې نظرونه موږ سره یې شریک کړي دي. هیله د خپلې همکارۍ ته دوام ورکوئ او د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې تبصری، پوښتنې او معلومات موږ سره شریک کړئ. او اوس هم د نړۍ نورو په زړه پورې پیښو ته هم یوه کتنه وکړو چې زموږ همکاري رڼا دوراني غورځنګ تاسو ته برابر کړي دي او ډېر په زړه پورې دي. بریتانیا د یو لوی ډایناسور سکلیت یا هډوکې چې په متحده ایالاتو کې موندل شوی و، په بریتانیا کې په $650,000 لیلام شو. دا سکلیت 19 متره جګوالی او 18 متره اوږدوالی لري. د پخوانیو هډوکو کارپوهان وایي چې دا په بریتانیا کې خرڅ شوی تر ټولو ستر ډایناسور و. د انګلستان په جنوب کې د لیلامۍ چارواکو د اخیستونکي ادارې نوم نه دی افشا کړی، خو ویلي دي چې هغه اداره به دغه 150 میلیونه کاله پخوانی سکلیت یا هډوکې ډېر ژر عامه نندارې ته وړاندې کړي. دوبی د 2006 کال د نړیوال تجارتي میلې کوربتوب د دوبی په برخه شو. په فرانسه کې د سیالۍ په وروستي پړاو کې ترکیه، روسیه او برازیل د دوبی سیالان وو، خو د اقتصادي او توریزم د جذبولو د دې سترې میلې کوربتوب د دوبی په نصیب شو. د ورلد اکسپو میله 150 کاله تاریخ لري او دا به لومړی وار وي چې د منځني ختیځ په یوه ښار کې جوړیږي. د نړیوال شهرت او سیالانو د جذبولو له پلوه دغه میله د اولمپیک او د فوټبال د نړیوال جام سره پرتله کیږي. د دوبی شیخان د دې ویاړ په خوشحالۍ په برج خلیفه کې آتشبازی هم ترسره کړي. چین یو سړی چې جنګو په نامه وکولی شو د 50 کیلوګرامو په وزن سره اوتو په پښو کړي او داسې ویل کیږي چې شاید هغه به د نړۍ ریکارډ مات کړي. هغه کله چې لس کالن و نو اوتو به یې پر پښو کاوه او په دې ډول سره به یې ځان ته د درون وزن سره ازمایښت کاوه، خو هغه د درون وزن لپاره لس کاله زیار ایستلی او هر یو اوتو چې په پښو کوي 50 کیلوګرامه وزن لري. هغه وایي چې ښایي هغه دا وزن 50 کیلوګرامو ته اوچت کړي او په دې ډول سره به یې نوم د ګینس په کتاب کې ولیکل شي. خو د اوس لپاره هغه وکولی شو چې 50 کیلوګرام اوتو په هر پښه انتقال کړي. او بلاخره هندوستان د واده د کالیو یوه ډېره په زړه پورې ننداره هم په دې هېواد کې ترسره شوه. په دې ننداره کې د هند د بېلابېلو برخو څخه په لسهاو موډران دې ځای ته راغلي وو او په دې ننداره کې ګډون وکړ. سږ کال دا ننداره د نورو نندارو په پرتله یو څه تفاوت په دې درلوده چې د 2013 کال او د 2014 کال ډیزاینونه یې سره یو ځای کړي وو او خلکو ته یې نندارې ته وړاندې کړل. هر کال په هند کې د کالیو مختلفه نندارې ترسره کیږي چې بیا د هند او پاکستان د بېلابېلو برخو څخه په سلهاو خلک یې لیدلو ته راځي. دې نندارې ټوله ورځ دوام وکړ او بیا په پای کې د کالی یو لیلام هم ترسره شو چې خلکو وکولی شو چې دا کالی په ارزانه بیه ترلاسه کړي. د
آشنا تلویزیون پرونه په همدې سره پای ته رسیږي. درنو لیدونکو، خو هیله کوو چې د فیسبوک په پاڼه باندې د روانو مهمو حالاتو په اړه مطرح شوو پوښتنو ته خپل ځوابونه او تبصرې شریکې کړئ. تر څنګ څو شېبې وروسته د افغانستان دپاره د امریکا غږ آشنا راډیو خپرونه پیلې. هیله ده ورته پاک شئ. تر بیا پوښتنې سپارم.